هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. درود شريف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. زما واجب الاحترام عزیزانو مشرانو، ما یو آیت ستاسو په خدمت کې تلاوت کو. الله کریم نه دعا کوم چې الله کریم مال را د دې آیت صحیح مفهوم بیانولو توفیق راکړي او بیا مونږ ټولو لره په هغې باندې عمل کولو توفیق راکړي. زما عزیزانو، د اسلام بنیاد په 5 شیزونو دی: ایمان، مز، زکات، روجا او حج. مز او روجا دا جسمانی عبادتونه دي، حج دا جسمانی او مالی دواړو عبادتونو مجموعه ده، زکات خالصتا مالی عبادت ده. زکات اهمیت د خبرې نه معلومیږي چې الله کریم په قرآن کریم کې کوم ځای کې ذکر د مز کړ دی، نو ورسره د زکات تذکره هم کړ ده. او یا ځلونه زیات الله کریم په قرآن کریم کې مز سره د زکات تذکره کړ ده. د دواړه ارکان د اسلام داسې ارکان دي چې د دې انکار کول، دینا انحراف کون کې انسان ایمان چې دی هغه مشکوک وي، تر سوچ دا دواړه عملونه، دا دواړه ارکان
عملی پابندی اظهارونه کی د دواړو ارکانو منتی تر هغه پورې د کلمې طیبه چې کوم اقرار دی هغه بے معنوي، هغه هیڅ معنی نه وي. الله کریم په قرآن کریم کې ارشاد فرمایل دي انما ولیکم الله ورسوله والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة وهم راکعون. انما ولیکم الله، ستاسو مرګره الله دے، ورسوله او ستاسو مرګره د الله رسول لے، والذین آمنوا الذین او ستاسو مرګری هغه خلق دی چې کوم ایمان والدي، یقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة، مز قائمی او زکات ادا کوي. مز قائمول، زکات ادا کول دا مرګرتیا دا الله دا. الله کریم په دې آیت کې دو خبرو طرف ته اشاره وکړه. یو خبره دا چې مز قائمونکې زکات ادا کونکې د الله مرګره دي، مز قائمونکې زکات ادا کونکې د رسول الله مرګره دي، مز قائمونکې زکات ادا کونکې د عام مؤمنانو مرګره دي. دا زما د هغه دعا، ستاسو د هغه دعا جواب الله کریم راکو چې پنځه وخته مونږ کې ما او تا د الله نه غواړو اهدنا الصراط المستقیم، اے الله لاره ماته وښی سیده، صراط الذین انعمت علیهم، لاره د هغه خلکو چې په چا ستا انعام وشو. الله کریم لاول د هغه خلکو نشاندهی کوي، اولئک الذین انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین. هغه خلق چې په چا د الله انعام وشو هغه انبیا دي، هغه صدیقین دي، هغه شهدا دي، هغه صلحا دي، او د هغه خلقو لاری اختیارولو ذریعہ الله کریم په قرآن کریم کې خودلا چې هغه ذریعہ زکات ادا کول دي، هغه ذریعہ مز قائمول دي. مز کې دری حقوق جمع کیږي، یو حق د الله دی په مز کې، یو حق د رسول الله دی، دریم حق د عام مومنینو دی. الله حق اقرار ما ہوتا پدا سے الفاظ سره کو، التحیات للہ والصلوات والطیبات، ټول زبانی عبادتنا، بدنی عبادتنا، مالی عبادتنا اللہ لردی. او اللہ خوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حق اقرار مونگا پدی الفاظ سرکو، السلام علیکہ ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ. اے پیغمبرہ پتا منتی دے سلام وی، پتا منتی دے دا اللہ رحمت وی او دا اللہ برکت وی. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، دا مونگا اقرار دا عام مومنینو حقوقو کو. اس معلومه دا شوا چې کله یو بندا بانگ آواز واوري، د الله کبریائی واوري،
د الله دعوت واوري، الله اکبر واوري، حي علی الصلاة حي علی الفلاح واوري، او هغه د الله کور طرف ته را نشي، الله په مخ کې خپل اوچلې کی نه دی، عاجزی اختیار نه کی، داسې سړی د دریو حقوقو حق تلفی کوي. خیر زما موضوع موز نه دی، زما موضوع زکات ته. الله کریم په قرآن کریم کې موز قائمون کې زکات ادا کون کې صاحب ایمان ګرځولې دی. د ایمان معیار موز قائمون کې دی، ایمان معیار زکات ادا کول دی. د زکات اهمیت پته دی خبرې نه لګي چې اسلام انتہائی تنگ دے، ہر طرف نہ فتنوں سر اچت کڑے دے، اور تو خوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وصال جدائی غم زان لدے. دا دین باوجود امیر المؤمنین حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اعلان دا دے کہ کم سڑے دا زکات مالنا د اوخ یو رسی به منی کوي، هغه خلاف به زه جنگ کوم، هغه خلاف به زه جهاد کوم. جهاد کافر سره کیږي، مسلمان سره نه کیږي. زکات منکر کافر دی، مسلمان نه دی. د زکات اهمیت اندازه دی خبرې نه لګي چې الله کریم دا زکات په مخکې امتونو منته هم فرض کړی دی. قرآن کریم کې الله کریم په کم ځای کې کم حکم ارشاد فرمایل دی، ورسره حکمت او تاریخ هم فرمایل دی. لکه روجه واخلئ، روجه حکم الله کریم په قرآن کریم کې را کړی دی، ورسره د روجی تاریخ هم بیان کړی دی چې دا په مخکې امتونو منته هم فرض. دغه رنګي زکات حکم الله کریم په قرآن کې را کړ دی، دی سرا سرا دا هم ارشاد فرمایل دی چې دا په مخکې امتونو منته هم فرض. چنانچہ اللہ کریم په قرآن کریم کی دا حضرت ابراہیم علیہ السلام متعلق ارشاد فرمائی وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا، گرزولے مونگا دے د خلقو امام، ائمة یهدون بامرنا چې زمونږ حکم مطابق د دو رهنمائی کوي. وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِمْ فِعْلَ الْخَيْرَاتِ وَإِقَامَ الصَّلَاةِ، او مونږ وحی په ذریعه دتا د نیکو کارونو او د وَإِقَامَ الصَّلَاةِ مز قائم وَإِيتَاءَ الزَّكَاةِ او د زکات ادا کولو تعلیم ورکړو. حضرت اسماعیل علیہ السلام متعلق اللہ کریم فرمائی کان یأمر اہلہ بالصلاة والزکاة، دب خپل اہل لرا، خپل کور والو لرا، خپل قبیلی والو لرا حکم د مز ورکو او د زکات به ورکو. حضرت موسیٰ علیہ السلام متعلق اللہ کریم فرمائی قال عذابی اصیب به من اشاء، پچاچ خوخشی زمانو ز خپل عذاب مسلط کم، خپل د عذاب په میدان کی سوک غواړم غیر کم. لیکن اللہ کریم دی سر فرمائی ورحمتی وسعت کل شیء، زما رحمت پا ہر شی بانتی خور دے، زما رحمت ہر شی نا وسیع دے. فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ، دا رحمت هاغ چا دا پارا لکم، هاغ چا نام اعمال کی لکم یتقون چی هاغ پرہیزگاروی. وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ، او زکات ادا کوي.
دا مختصرا ما د مخکې امتونو تذکره وکړه چې په هغو منتې هم زکات فرض و. اوس راشئ دی امت طرف ته د خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم امت طرف ته راشئ. اللہ کریم په قرآن کریم کی فرمائی الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. دا هغه خلق دی چې ایمان لري په غیب منتی منځ قایمي او دا هغه مال نه چې کوم مونږ دلاره ورکړی دی زمونږ په لارې کې خرچ کوي. او بل دی کې ما وی فساکتبها للذین یتقون. دا رحمت لیکلی کېږي هغه چا دپاره چې هغه پرهیزګار وي. اللہ کریم دلتا فرمائی ہدل للمتقین. دا قرآن کریم ہدایت تے پارد پرہیزگارو. پرہیزگارا سوک دی دا پرہیزگارو صفت اللہ کریم بیان فرمائی وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ چی آغا زما پلاری کی خپل مالونا خرچ کئی. زکات معاملہ دادا چې الله کریم ټول کال په موږ باندې خپل انعامات وري. ټول کال قسم قسم انعامات مال او دولت هم الله کریم موږ لر را کړ. بیا کال نه پس الله کریم په هغه زمونږ مال کې یو حصہ ځان د پاره مقرره کی. و یو پلار دی د زوی جیب خرچ انتظام کوي، د کپړو انتظام کوي، د سکول ټیشن ټول انتظام دی کوي. یو ځله زینا شیشه وغواړي پیسې وغواړي نو تابعدار زوی هغه دی، فرمانبردار زوی هغه دی چې هغه د پلار حکم منته عمل وکي. زرت زرا پلار حکم پورا کی. اللہ کریم ہم پا مومنتی قسم قسم انعامات ټول کال کی. کال کی یو زلا یو حصہ ځان د پاره وغواړي نو مونږ لره هم پکار ده چې مونږه زرت زرا هغه حصہ د الله په لارې کې ورکو. او بیا د الله کرم ته وګورئ، د الله مهربانۍ ته وګورئ چې الله کریم دا حصہ تانه اخلي پر سره فرمایي دا ستا قرضه شو. او د قرضې اصول دا دی، قانون دا دی چې هغه واپس کیږي. څوک چې قرضه واخلي هغه واپس لازمن ورکوي. اوس مونږ لره پکار دا چې مونږ زرت زرا الله په لارې کې الله حکم مطابق خپل مالونه خرج کو. ځکه چې دا الله کریم په مونږ لا په آخرت کې لازمن خامخا به واپس راکوي. اللہ کریم په قرآن کریم کی فرمائی واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة. منځ قائم کئی، زکات ادا کئی. وَأَقْرِضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا. قرضہ ورکئی اللہ لرا خستا قرضہ. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ. او ځان د پاره مخکې ولیږئ څه خواله تجدوه عند الله. سچی خواله الله سچی خواله ځان د پاره مخکې ولیږئ نو هغه به الله په خوا کې بیا عمومئ. الله کریم په دې آیت کې دو خبرې ارشاد فرمایلی. اقرض الله قرضا حسنا. الله لرا خسته قرض ورکا، یعنی ته چې کله زکات یو یتیم لور کوي، مسکین لور کوي، غریب لور کوي، کونډې لور کوي، نو پوښه چې دا زکات په حقیقت کې
یتیم لا نه ورکوي، مسکین لا نه ورکوي، غریب لا نه ورکوي، بلکې در حقیقت دا زکات دا مال ته الله لره ورکوي. بل خبر اللہ کریم پدی آیت کیوں فرمائلا وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ. تچی کلا دا زکات اللہ پلاری کی ورکنو اللہ کریم ددی بدل تعالی را بیا آخرت کی را کئی. ستا دا زکات تچی کم ورکای خلقو لرا دا رائگا نزی گوره، بلکہ دا استاد اصل مالنا دگنا چگنا شی زیاتی کی زی. نن خو ما او تا مال په بینک ایږدو وجه څه ده چې زیات شي. نن زه یو سړي له قرض ورکوم په دې شرط ورکوم چې مال به دې نه زیات راکوي، لیکن الله کریم فرمایي ستا مال دې سره نه زیاتیږي، بینک کی خودو سره استعمال نه زیاتیږي. بظاهر تا زیات ښکاری خو الله پنیز نه زیاتیږي. ته چاله قرض ورکوي په شرط د دې چې مال به زیات راکوي، بظاهر خو تا زیات ښکاری خو الله پنیز دا نه زیاتیږي. الله کریم په قرآن کریم کی فرمائی وما آتیتم من ربا لیربو فی اموال الناس فلا یربو عند اللہ. تو خلق لا خپل مال ورکی پدی نیت پدی شرطی زمادہ مال زیاد شی. اللہ کریم فرمائی فلا یربو عند اللہ، اللہ پنیز استادا مال نزیاتی گی. وما آتیتم من زکات تریدون وجہ اللہ، او تچی کلا خپل د مال نا زکات باسی زکات ورکی او دی کی نیت استاد آئی چی اللہ مان راضی شی. اللہ کریم فرمائی فاولائک هم المضعفون. استاد مال دگنا چگنا شی روست روز زیاتی گی. حدیث کی راضی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چاچے اخلاص سره یو کجوره د الله پلار کی ورکړه، الله کریم خپل دست قدرت کی هغه کجوره واخلی او دا هغه کجوری پرورش کئی تر دې چې هغه کجوری اجر و ثواب د احد غر مطابق شي. زما رونو دوستانو، زکات د الله یو حکم دی په مونږ باندې. خپل مال نه سلیختمه حصه مونږ وباسو او الله په لار کې ورکو. مال زکات فرض کیږي په هغه کس باندې چې هغه صاحب نصاب دی. چا سره چې ونیمې توله سره زر دی، 52 توله سپین زر دی او دغه رنګې د سره کرنسی دا مال دی، دولت ته پیسې دی، پاکستانی پیسې دی. هغه پیسې دومره دی چې په هغې په ذریعه دی 52 تولی 52.5 تولا سپین زر هغسته شي نو په د منتې زکات ته. دغه رنګې مال تجارت ته دکان کې سامان دی چې هغه سامان خرڅیږي را خرڅیږي. دو قسم سامان دی، یو چې هغه فیکټریانو کې دا غټ غټ ماشینان لګېدلي، دغه رنګې بسونه دي، گاڑی دي، بذات خود پا دی مشینانو منتی پا دی گاڑو منتی زکات نشته دی. ہاں دینا چکم آمدن راضی پاغی منتی زکات دی. او دویم قسم هاغا چی هاغا شیر روز تا روز خرسیگی، لکه دکان شو، دکان کی اوڑه دی، چینی دا خرسیگی را خرسیگی، کپڑا شوا کپڑا خرسیگی را خرسیگی، روز تا روزا کپڑا نوی راوڑی خلق اوڑی نو پا دی کپڑی منتی زکات دی. دا غرنگ پیزار شو. نو زکات او بل خبره په مونږ کې یو تشویش دا دی چې یو سړی سره 7.5 توله سره زر نشته، پاغه زکات نشته. 1 توله دا 2 توله دی 3 تولی دی د منته زکات نشته. زمونږ په ذهنونو کې چا سره 52.5 توله
سپین زر نشته نو مونږ ویو د مانته زکات نشته. نه دا معامله هغه وخت کې وا چې کوم وخت کې کرنسی دغه استعمالي ده، یعنی سره زر درهم او دینار. چا سر به درهم و چا سر به دینارو، درهم سرو زرو، دینار د سپینو زرو. نو چا سره درهم بو هغې به نصاب 7.5 تولی، او چا سر به دینارو هغې نصاب 52.5 تولی. لیکن نن څنګه چللی؟ نن داسې ده چې یو سړي سره یو توله سره زر دي، ورسره بل نصاب هم دی. یو توله سره زر دي او ورسره سپین زر هم دي، یا یو توله سره زر دي او ورسره پیسې هم دي، او پیسې دومره زیاتې نه 5 روپۍ دي. 5 روپۍ زیاتې نه 5 روپۍ دي. نو بیا هم په دې یو تولې زکات فرض دی. ولې یو توله چې کله ته خرڅه کې نو یو تولې قیمت نن سبا تقریبا 95-96 هزار دی. دومره دی که نه؟ بلکې دی نه به زیات دي. اوس که تا سره صرف یو توله، ښه ځان پې پوه کوئ، صرف یو توله سره زر دي، نور تا سره هیڅ هم نشته، سپین زر، مال تجارت، نور مال هیڅ هم نشته، 1 روپۍ هم در سره نشته، صرف سپین زر دي. نو بیا خو ستا دی یو توله سرو زرو باندې زکات نشته، اگر چې د سپینو زرو نصاب نه زیات دی. لیکن که تا سره یو توله سره زر دي ورسره بل نصاب سپین زر لو غونتی دي، یو ماشه دي، یا تا سره 5 روپۍ دي، زیاتو نوم ځکه نه اخلم چې زیاتې بیا خلک شماري، 5 روپۍ دي، نو اوس په دې سرو زرو نصاب ته نه ګوري، بلکې سره زر به خرڅئ یا هغې قیمت په معلومای. که هغه قیمت د سپینو زرو نصاب نه اوچت شو نو پتا بیا زکات دی، زکات په بیا ورکوي. دغه رنګې عشر دی. عشر مونږ خلق نه ورکو، مونږ خلق ځان غلی کو په عشر. عشر یعنی ځمکې نه کم فصل راوځي په هغې هم زکات دی. هغه ځمکه چې هغې نه فصل ستا محنت په ذریعې راوځي، ته محنت کوې پکې نه، اوبه ته پخپله ورکوې، ته پخپله هغه اړی راړی، نو دې کې بیا 0.5 حصه ده. او هغه ځمکه چې هغې کې ستا محنت کم دی، یعنی باران وریږي، باران په ذریعې هغه اوبه کېږي، نو داسې ځمکې نه چې کوم اناج راوځي، کوم فصل راوځي، هغې کې 10 حصه یعنی 10 کیلو کوي یا 10 منه غنم کوي. 10 منه غنم ستا وشو نو دی کې به 1 من غنم ته به عشر ورکوي، زکات په مد کې به ورکوي. نو زما رونو دوستانو، زما مشرانو، دا د الله حکم دی په مونږ باندې، دا ادا کول دي. څرنګې مونږ مونځ ادا کوو، مونځ مونږ فرض ګڼو په ځان باندې، د الله حکم ګڼو، دغه رنګې زکات په مونږ باندې فرض دی. او کوم سړی چې زکات نه ادا کوي، ما خو ستاسو په مخ کې د زکات اهمیت، د زکات فواید، د زکات خاصیت بیان کو. لیکن دغه رنګې د زکات نه ادا کولو کوم وعیدات په قرآن کریم کې او احادیثو کې حضور اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایل دي، هغه نهایت سخت دي. واورئ یو څو وعیدات. اللہ کریم پر قرآن کریم کی فرمائی والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها فی سبیل اللہ. کم خلق چی سر زر جمع کئی، سپن زر جمع کئی، ولا ينفقونها فی سبیل اللہ، ہغا دا اللہ پلاری کی نخرچ کئی. اللہ کریم فرمائی فبشرهم بعذاب علیم، داسی خلق لرا خوشخبری ورکی د عذاب علیم، دردناک عذاب خوشخبری ورکی. اللہ کریم فرمائی یوم یحما علیہا،
यौम युहमा अलैहा फी नारी जहन्नम फतुक्वा बिहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहूरुहुम। दगा माल ची कमता जान द पारा दुनिया की जमा करे दे, दा माल परवज़ द क़यामत अज़ाब जान द और द जहन्नम की ब गरम करलेशी। फी नारी जहन्नम फतुक्वा बिहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहूरुहुम। ददीप ज़रिए स्ता उचुले और स्ता पहलुगाना स्ता शाब दागवले कीगी, दा अज़ाब बशिस्ता द पारा। यौम युहमा अलैहा फी नारी जहन्नम फतुक्वा बिहा जिबाहुहुम व जुनूबुहुम व ज़ुहूरुहुम। और ब्या बताता वेले की हाज़ा मा कनज़्तुम लिअन्फुसिकुम, दाग माल दे कम ताज़ान द पारा जमा करे, कम माल ताज़ान द पारा जमा करे दुनिया के, फ़ज़ूक़ू मा कुंतुम तकनिज़ून। नन द हक़ी सज़ा मज़ा उसो चतावा निज़मारूनु दोस्तानो, दहागा मालो दौलत से फ़ायदा, दहागा सरो ज़रू स्पिनु ज़रू से फ़ायदा ची सबा जमा द पारा जमा आज़ाब जुड़शी, हक़ी पज़री माला आज़ाब राकी। हदीस के हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई, दगा माल ची कम इंसान जान द पारा जमा करी, ज़कात ना अदा कई, दा अल्लाह हुक्म बकिन ना अदा कई, दा माल बा परवज़ द क़यामत मार शक्ल इख्तियार की और दद पर सट की बवा चोलिश, दा मार बदासी द सर न बगंजे और दद द स्तरगु लपास ब द्वा तोरिया स्पिन निशानु नहीं, दा निशाने दा हागा मार दा ची हागा जहरीला मारी और दद दा खुला बदासी कटकई दी खुले की बदासी पल द्वाड़ा जबड़ी आची दा खुला बरी तक कटकई और वर्तब वही जस्ता हागा मालिम चिकमता प दुनिया की जमा करे अल्लाह पलारे के ताना खर्च को। नन जमा मशरानो आजिजानो जमा कशरानो ज मादा वईदात वावरिदु मादा फजाइल वावरिदल द ज़कात अदा कौलो ज ज़कात अदा कम ज़द अल्लाह हुक्म उमनम आगे मुताबिक दा अल्लाह पलारे के खपल माल खर्च कम। अल्लाह करीम पबल जे की फरमाई वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ा, हलाकत ते ताना कौन की लरा ऐब लटून की लरा अल्लज़ी जमा मालन व अद्ददा, हलाकत ते हाग चादा पारा चागा माल जमा कई औशमारी। वैल बाज़ी मुफस्सिरीन फरमाई च द वैल माना हलाकत ते, बाज़ी मुफस्सिरीन फरमाई च वैल प जहन्नम की यौ कंददा च जहन्नम द हागी न पना गवाड़ी। यहसबु अन्ना मालहू अखलदा, दा इंसान खुदा गणी चिदा माल ब टोल उमर मा सरई, जब पदी माल ऐश व इशरत कोम, जब पदी माल जुल्म व सितम कोम। अल्लाह करीम फरमाई कल्ला लयुंबज़न्न फिल हुतमा, ना ना ए इंसान अस्ता ख्याल गलत दे, स्ता गुमान गलत दे, स्ता दा माल ब लयुंबज़न्न फिल हुतमा, परवज़ द क़यामत प हुतमा के उग़रज़ोलेशी। वमा अदराका मल हुतमा, औ ता तस खबर ची हुतमा से दे, नारुल्लाहिल मुक़दा, हगा और दे ची कंबल करे दे अल्लाह। जमा उस्ता और ब मर्शी लेकिन द अल्लाह और न मड़कीगी। अल्लती तत्तलिउ अलल अफ़इदा, हगा और दा से और दे ची ज़ुनु तबौरसी, दुनिया और ची माउता तो लगिनु ज़ुनु तर रसीदु न मखी जमा उस्ता कार ख़त्म की, लेकिन आगा और ब जमा उस्ता ज़ुनु तौरसी। और हागा और दासी दे
هغه زیدا سیده انها علیهم مؤصده. الله کریم فرمای چې چرته بنشي تخدیده، هر طرف نه به د پسې اور لګېدلی، نه به مور پکار راځي، نه به رور پکار راځي، نه به خور پکار راځي، نه پلار پکار راځي. هغه زیدا سی زیده چې اخساو تا ته ویلې کېږي کوری شی سپیه، کوری شی سپیه. هغه زید نهایت سختیانو زیده. لہذا زما مشرانو کشرانو زما عزیزانو خپل د مالونو نه زکات وباسئ، او زکات حساب او کتاب چې دی هغه اسلامی میاشتو سره لګوئ، ځکه چې اسلامی میاشتو کې هر کال لس ورځې کمې راځي یا زیاتې راځي. چې کچرته ته انګریزي میاشتو حساب کتاب لګای، هغې مطابق حساب کتاب لګای، نو ته به یو کال لازمی مجرم ګرځي. الله کریم د یو کال نه ادا کولو زکات باندې به تعالی سزا راکوي. او بیا زکات پورا حساب و کتاب لګوئ، اټکل سر مو ورکوئ، بلکې حساب و کتاب پورا. ځکه چې په حدیث کې راځي رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمای کم سړی زکات ادا کو، خپل د ټول مال زکات ادا کو، لیکن 1 روپۍ، حدیث کې هو 1 دینار دی، لیکن زمون پاکستان حساب سره 1 روپۍ د زکات مال نه ځان ته پرېښوده، دا 1 روپۍ د هلاکت دپاره کافي ده. الله کریم نه دعا ده چې الله کریم مونږ لره عمل کولو توفیق راکړي. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.